دا نو هغه ځای دی چې په تیرو شلو کلونو کې دلته ډیره نامنی وه، څوک ورته راتلی نه سوه. نو اوس شکر الحمدلله امنیت دی، په شکې موږ هم راغلي یو چې د دې ځای دغه شایسته ښکلاګانې تاسو ته ښکاره کړو. خپلې خوري کې بازار ته وړي څنګه کوي؟ شکر دی شو دی خپل خورو، خپل په فاميلي خورو. مثلا چې زکی ولا د کوزدی دی مبارک سه. څنګه واده دې کړی کو کوزدا؟ څه شایسته سپینې اوبه دي، د پاسه څخه راځي لاندې ځي او هغه دا دې خپل ځان دی که دې د پلار څخه درته پاتې دی؟ نه، پلار څخه مې پاتې دی. او دا باغ څه دی، سږ کال ګلۍ ملۍ و، ګلۍ خرابه که باران و، ګلۍ خرابه که پلار مې پاتې دی. غټې غټې جنډرې دي، دا نو د شایسته افغانستان میوې دي چې په د نړۍ په یو کونج کې مې هم تاسو پیدا نه کړې. بیا تاسو هم خپله دې درختې ته ختلي یاستئ؟ و زه خپله دې درختې ته ختلی یم، څو چې ګډ نه وم. بیا زه چې دغه وروس کې سورویو کې ولګېدم په دې ورنو، اوس په هغه دی پلار نه شم تلی. سلامونه، هیله ده روغ جوړ خوشحاله اوسئ او یو ښه شایسته رنګین سهار مو راپیل کړی وي. زه نو نن راغلی یم د کابل ولایت د فرزي ولسوالۍ د میرزا کلی او یا میرزا بچکوټ کلی ته راغلی یم. دا نو هغه ځای دی چې په تیرو شلو کلونو کې دلته ډیره نامنی وه، څوک ورته راتلی نه سوه. نو اوس شکر الحمدلله امنیت دی، په شکې موږ هم راغلي یو چې د دې ځای دغه شایسته ښکلاګانې تاسو ته ښکاره کړو. اوس زه هم د یو سیند پر غاړه باندې ناسته یم، دې خواته سیند بهیږي او شاوخوا مالونه یې دي، خلکو خپل غواګانې، بوزې، میږې دا شیان تړلي دي. نو تاسو په سر کې یو څو شایسته تصویرونه د دې ځای راسره وګورئ، د خلکو سره مصاحبې او مرکې هم لرو. دا نو د شایسته سیند غاړه ده، دلته یو ورور ولاړ دی، خو به پوښتنه وکړمه. سلامونه ورور جانه، شی جوړې په خیرې؟ وعلیکم سلامونه، آرامه او آباد اوسئ، شکر جوړې تیاری. نوم دی؟ نوم مې شیخان رحماني یم، د فرزي ولسوالۍ یم، د میرزا کلی. رحماني صاحب، د دې ځای کیسې راته وکړئ چې دلته هغه دود و فرهنګ، نارینه یې څه کارونه کوي، په څه کار باندې بوختې او ښځې په څه کار باندې بوختې دي دلته؟ دلته نو داسې دی چې نارینه چې دي دا غواو څو چله دي، په دې باندې پیایي. زنانه چې دي هغه په کور کې مصروفه دي، بعضې پټۍ ته راوځي، وښو پسې د شي پسې د چا باغ ته. مثلا نور ټول کارونه چې دي، ثقیل کارونه چې دي، ټول نارینه کوي. زنانه اوس خو به په ښځینه باندې ثقیل کارونه نه کوي، پخوا خو به کلیوالو سیمو کې ښځینه او ثقیل هغه کارونه کوله. پخوا نه بیل دستور و، هغه وخت کې به نو ښځم کار کوو، نرم کول، اوس دا خبره نه شوه. نه، ښځه د کور کار کوي، نارینه د بیرون کار کوي.
آره منګه ما مدی راغلی چکنی ما غوستی دی وا وا پیای واخه وډو دا دغه کاروبار دی بس اته څو دنه غواګانی لري دا غواین دوه غوای دی دوه وارس 15 دی څلور غواله رموس بده ځکه پیلم نه جراوسته دی شش بیا شدی څنګه خپل خوري کې بازار ته وړي څنګه کوي شکر دی شدی خپل خورو خپل په پاملي خورو مثلا چې همسایه بل راځي هغه هم لاس کا و خوري په نو داسې بس خیرونه کوي خام خواب کوچ خیر و نکنه بس برکت چه دیب خیر کده خیرم باغون متصنگ دی دچیش باغون لری باغون لری نی لری داغ از اج تینی خدا خو اینی توری ولی دی اگر د سود پارا درختی دی د مچر د مالو د پارا واخدی غواز پارا نور باغون شکل لرو چارماغ لرو گیلاس لرو منی لرو آرا کمی وچ وای دی منی متصنگ دی د کابل منی شش کال متصنگ دی خدی معنی شته د تن خ ګلاسان لري داس ګلاس چې بس خندور ګلاسي اوس کومه میوه په خاده چې موږ یې اخرو والله اوس د احتیا وایم دا ګلاس نه وای رنگ والا ده په خیت اوس سم نه دی شوی ما موږ د موټر کې ناس ما فکر کوي چې دا انانګ دی هغه ګلاس داس کوچنی کوچنی مالې ودل هغه چې ونس کې ورشي نږدې هغه ګلاس ورته وایي او ګلاس کې هغه خپل شی دی هغه خداسې بیکار بوټی دی او دا شته دی ګلاس دی مثلا زردالو دی انګور دی د شمالي زده بیا دا نوم لري پارت میوه دانو دی بیا پس له خدای درته به کیشاره ارته شره او په پکې پریمانه میوه په کې پریمانه سرګردانی د افغانستان د شش عمر دی رو موږ به رقم دی دی رو څه وخت سهار څه ټایم راوځي کارت دی زه و نیمه بجې بس چای ما کور کې وسکم بس راوځم ما مالنه راولم بیا بلس یو لږ بجو ته بیت زم کور ته داشه جوړی موډي وخرو چا ما وکړو جام منځنه وکړو بیا به سمال نه راواله مازیګر ټیم په 2:30 ساته 8 مازیګر کې پیایم دغه عمر ژوندګي رز مونږه چالانه ده چې نور څه نشته نو بس ورزش دی درته سهار کې شن کړمو نه ویني او مازیګر کې ویني نو په پله څو کلنې زه 3-5 کلنې ما نامې خدا ځوان معلمې دغه شنی هوا او شایستی سیمې ځوان پاتې کړې استنه دا نو بس د الله مهرباني ده نو بس طبیعت زاید ده کنه خامخا دا اطراف کې ده طبیعت سړی راستې هوا دی ونی دی درخت دی هوا لودنی خامخا نو بس سړی لږه پاک د شاعری الهام خو در باندې راځي نه را شاعری ما یې نشته بس چوپانی دا ورو وخت یې سلامات اوسې تاسو ته شو وخت غواړم کور دی ودان اوسې برقرار اوسې زموږ کور یې مهرباني ژوندې اوسې کور دی ودان سلامات زمانو راستا خواته ډیر شایسته سین بویږي او د چپا خواته می هم د خښت څخه د ډبرو څخه و برابرېږي نو ډیر شایسته فضا د خپل د تمزه چې ولاړم دا ولی دی ولی ورته وای نو په دې ولو کې به ډیر شایسته شایسته مرغان دوی نو زالي هم جوړی کړی دی رقم رقم مرغان دی او شایسته ژغونه باسي او یو رقم داسې ښه نرمه هوا او شایسته فضا ده نو کله چې انسان دلته راسي نو د دې طبیعت څخه ډیر خوند اخلي دلته نو یو کوچنی ورو را سره ولاړ دی د دنو ډیر جالب داستان دی سلامونه روزانه شي جوړي نه لښت په ځګه आवाज وژغېږه د کوزدي ورچې د خړلې د باید د ځا خو ډېر شپه پر انرژي نوم دی زکی ولا نوم دی زکی ولا د کوزدي دی مبارک سه څنګه واده دې کړې کوزدا زمې کړې شش مان سي واده دې نه کړې کله درته د سمال راوې دا نه راو شش څونه خوشاله یې ډیر خوشاله شاشه ډیر خوشاله او زرین دیم پر دې پیکی باندې پاشلې دی او شایسته لنګوټه او شایسته بوتان دی غوستې دي څنګه واده کوزا دي خپل خوښه وکړه کې دي د مور پلار خپل خوښه شاشه خپل د جماعت یو کا نور ورونه ملري هغه څه څه غټ کې کوچنی دي شاشه
څنګه دی دا اوس کوز دا وکړه بیا ولور ورکوي کې نه ورکوي چې ولور ولور د څنګه غواړي و غواړي څه څو یې ورکوي ها ولا ارزان دې هم کړې دا مزید نو تا وکړه تیلا د څنګه غواړي تیلا و غواړي څو تیلا ورکوي بدل دی شه شه بدل دی خور دې موړه د نه یو ته وړای چې نه زمانه غړډل شش بیا خو واده کې دې اترونه وکړه کې دې ونه کړه و دې کړه شش شیرینی و اسما ته راکې کې نه راکې دا و چې شي راکې دا ته چې غاړې زه خو یا دانل ته غوا یا بزا غاړم درکو ما شش شش نو بس خدای دې بختوره کې درته خدای دې درته په ټول افغانستان په سر د خیر کې دا وس تا په وړکتوب کې وکې نه خلغه غټ خلک دي ودونه کوزینه د کړه هغه د پارسه پیغام لري چې وختي ودونه وکړي شه د کې سفر کم چې کوچنی نه وړه کی خلکو کې خدای غټ چیز تنګره کی کې خلک خلکونه کی وای شو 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 نو خیر اوسې خدای درته په خوشاله ژوند درته درکې سلامات اوسې ورور جان خیر اوسې نو دا ورور تاسو ولیدای چې کوچین ستاسو عمر شې څو کلن دی؟ 12 کلن دی 12 کلن کې کوز دا کړې ده نو بس یو کال بعد د خیر سره واده دی 12 کلن کې نو د فرزی ولسوالی د اکن خان باغ یا بڼ کې دلته راغلی او ډیر ښایسته باغ دی دلته نو یوازې پشکې ګلاس پخ شوی دی هغه لږ لږ سره شوی دی نو دلته په دې باغ کې ډیر میوې دي الوچی شفتالو چارمغز او املوک نور شانمسته دلته به د خپل کاکا ناکم خان څخه پوښتنه کوم سلامونه ناکم خان صاحب شه جوړې په خیر خو خو یې کرا دي سلامات اوسې تخپل شه په خیر څنګه دی باغونه ته مخه کړې ده او دا دی خپل ځان دی کدي د پلار څخه درته پاته ده پلار څخه مې پاته ده او دا باغ څه دی سکل غلې ملي او غلې خرابه ک بارانو غلې خرابه ک پلار نه پاته شه شه به د څو می رقم می وې تاسو په باغ کې می وې اولاد دولس رقم دې ته ټول سره شو بیا تاسو دا خرڅوي ک څنګه کوي بس کله زیاتې خرڅوي باران او پټ نه خلاصي خرڅوي بیا نو چې ونه شي بیا څه کال کوم می وډې رسوي دا څه کال ټول زیاتې شو شو اوس دوه تن پخ سوي دي پان دا الوچی زیاتې دي دا باران او هغه نو ولا یخ نو ولا نو شان یخ ولا شو شو خپل دې کوم می وډې خوشيږي خپل می ګلاس خوښي شو شو نو ګلاس هم پخ سوي دي نن دې اړول خو صحیح پخ نه دي شو او نو تر اوسه سم پخ سوي هم نه دي دلته تاسو په دغه کې څونی درختي به ونی ونی به یو یو نیم سل ویم شو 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 ټول غړي وړي بیا دا غشاو او دا شانې تاسو خپل کوي خپل کوي یوازې ته قبل څه کمر سره کوي ما ورور مې درته په دا دونه پرې کوي بیا دا کله دا غشاو چې کوي یا هم دا د درخت شاو خاص اړه وخت بیا خلک ورته نسی مزدوران کې تاسو خپل کوي وو چې زیاتې مزدوران ورته نسی کولګي بیا خپل کوي شو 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 تاسو یې ساي سبا ولار څو خط د درخت به وګورو نه نه دې ټول وګورو څنګه دلته مالونه مالونه راولې کې نه راولې نه نه مالو ولا کار نه کوي شې میږي میږي نه لري نه نه په خپل پښتانه شې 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 خان لالا نوم وخت یې ونی ته دلته نو نامي خدا دا ونه داسې شه دا کد د جندوري جندوري پسې زړیږي نو دوی راشکې
ډیر شایسته ده نامی خود آغا سر که تشتا سو گوری ډیر شایسته شایسته گلاسونو پسته زدیجه بله بسه بسه دا دی نو تاسو یې ګوري دا نو جونډری دی غټې غټې جونډری دی دا نو د شایسته افغانستان میوې دی چې په د نړۍ په یو کونج کې مې هم تاسو پیدا نه کړې فرزی ولسوالی سلیم خان کلی په نامه یادیږي په فرزی ولسوالی کې دلته یو زیارت دی چې خلک دلته راځي د دعا لپاره او په خلکو کې ډیر دغه زیارت احترام خلک ورته لري او تقدس یې ډیر دی دلته نو د دې ځای یو ملنګ او یا منجاور دی زه به د ده سره هم خبرې ولرم د دې غټې ونې چې ډیره غټه معلومیږي نو چې څو کاله کېږي دا به له د دغه ځای د دغه ملنګ څخه پوښتنه وکړم هغه ګرځي د زیارت سره دی نو زه به هم ایسته ایسته د دوی په طرف ورسم وعلیکم سلام خوري خیر خیرت کرای د سلام دی خیر استی خیرت د کوم ځای راغلی په خیر موږ د کابل د شهر څخه راغلی یو د کابل نه راغلی یی ښه ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه که دا راته ووایه چې دغه زیارت څونی وخت کېږي چې دلته جوړ شوی دی زیارت نو ډېر قدیمه دی دا د چا یادیږي نه او دا د چا نه یادیږي ډېر قدیمه دی دا زیارت دغه راته ووایه چې دغه د چا زوی دی او د خپل په اړه معلومات راکړي دغه نو د خواجه عبدالله انصاري ولی زوی دی دغه معلومات نشته نو چې دا په څه وخت کې دلته دفن شوی دی په څه وخت کې دا د انګلیس په وخت کې دلته دفن شوی دا په کوم وخت کې دلته دفن شوی دغه معلومات چاته نشته خپل پلار په هرات کې دی خپل پلار په هرات کې دی خواجه عبدالله انصاري ولی دلته کوم خلک راځي دی زاره دلته نو د درست افغانستان راځي در مملکت نه د هر ولایت نه چې معلومي خواجه صاحب زیارت راځي زیارت کوي دعا کوي نظر راوړي ځکه دغه د ونې په اړه که معلومات راکړي دا ونه څومره وخت دا ونه نو د ونم د ډېره قدیمه ده دغه خواجه صاحب په د هرات نه تخم راغلی دلته شین شوی تاسو هم خپله دې درختې ته ختلي یاستئ و زه خپله دې درختې ته ختلی یم څو چې ګډ نه وم بیا زه چې دغه وروس کې سورویو کې ولګېدم په دې ورنو اوس په هغه دی په لارې نشم تلی او ختلی یم نشم نور هلکان ښي چې هغه د بیرغ جګوي پاس بیرغ جګوي هغه کوي هر نوروز کې بیرغ جګېږي دلته خلک بیا په نوروز کې راځي میله کوي که څنګه نه میله نه کوي دغسې راځي دعا کوي زیاتې یو دوه رکاته نفل کوي زیاتې ځي سره زه نو هم دا د غره څوکې ته یو څه لږ راپورته شوی یم د غره سر ته خو نه یم راپورته شوی آهسته آهسته خېږم او تاسو چې لاندې ګورئ ډېره ښایسته منظره ده دا نو د شمالي ولسوالۍ ټولې دلته دي هغه ګلدره شکردره نورې ولسوالۍ هم دي د کابل ولایت ډېر ښایسته سیمه ده کله چې تاسې د غره زه پر تروسه پر څوکې یم خو چې د غره سر ته مخېږي تر اوسه ختلی نه یم خو خلک وایي وایي ډېر ښایسته منظره دا ټول کابل له دغه ځای څخه معلومیږي نو اوس چې زه ګورم ټول کابل خو نه معلومیږي خو دغه د شمالي ولسوالۍ چې دي ټولې د دغه ځای څخه معلومیږي او پر دغه غره باندې دا د ډبرو په بیخو کې حتی په خپلو په تیږو او یا هم ډبرو کې درختې راشنې شوي دي نو ډیر ښایسته منظره ده تاسو د دغه ځای څو ښایسته تصویرونه وګورئ موږ بیا هم لاندې ځو هلته د خلکو سره خبرې مرکې د کلیوالي ژوند هغه ښکلاګانې تاسو ته ښیي
نو د چارمغز ونه او یا هم درخت د دې څخه نو درې ګټې حاصل کیږي. یوه ګټه دا ده چې اول خپل چارمغز پاخه سي خلک ژمي کې د ممیزو او یا هم کشمش سره یو ځای نوشجان کوي، او بلې دا ده چې د دې پاڼو څخه په کلیوالي سیمو کې د غاښونو د سپینوالي لپاره د دنداسې په ډول استعمالوي، او بل د دا بوټو څخه په ژمي کې خلک د سون توکې په توګه ځینې استفاده کوي. نو دا خپل هم دغه پاڼې چې دي ډېر ښایسته بوی هم کوي، ښایسته بوی هم دی، نو د غاښونو هم ډېر ښه سپینوي. خپل دا د درخته ده چې ده د ډبرو په میانځ کې راپورته شوې ده. نو دې کلیوالي سیمه کې دغه مستې سرشاره اوبه بهیږي، او دغه ځای ته یو ډول ښکلا وربخښلې ده. ښه ښایستې سپینې اوبه دي، د پاسه څخه راځي لاندې ځي او هغه ویله ده، هغې ته ولیږي او بیا ځمکې ورباندې خړوبیږي. نو ډېره ښایسته فضا او ډېر ښایسته غږ لري اوبه. نو پرزی ولسوالۍ کې موږ یو آیس کریم والا څنګ ته رالو، د دې خوا ته نو دلته کلیوالو سیمو کې پیسې دونه رواج نه وي چې کله یا بنجاره راسي او یا هم داسې آیس کریم والا راسي. نو دوی ورته کله بوتلان او اوسپنې دا شان اړوي، او کله کله د کور هغه نوي لوښي هم ورباندې خرڅوي. دلته یو کوچنی وړه خور ده، نه پوهېږم دوی ورته چارمغز راوړي که څنګه دی. د دوی څخه پوښتنه ښه دا نو کوچناخه دا ژاړي دا خو میری ده، ښایسته کالي اغوستي دي. نو دوی ودرېدله. سلامونه روجانه شاهي جوړې ته. وعلیکم السلام، خیر ده؟ قلاری ده سلامات ډیر وبخښه. دلته یې غږ د دې خواته راسه چې ستا کار ته مو مزاحمت وکړه. څونی وخت کېږي چې دغه آیس کریم خرڅوې؟ دوه کاله وشو د آیس کریم خرڅوم. خلکو درته نوي لوښي راوړي دي او بیرته دې په لاس ورکړي د کوچنیانو؟ تر دا څلور کاله مې د کباړو شروع کړی مې، تر اوسه پورې مې د کوچنیانو کو غټې تر څو پورې چې د کور مشر نه ویل تر غټ روغ لوښه مې تندې اخیستې نه وی. څنګه دی کاروبار دی اوس؟ څنګه دی؟ شکر دی الحمدلله، په دې سا ډېر شکر دی الحمدلله. یوازې آیس کریم خرڅه کوي، نور شان هم خرڅوي؟ مایزر شي مو سره خرڅو. ورځ کې څونه آیس کریم خرڅوي؟ ورځ کې بس دغه د څلور زره پنځه زره خرڅ کوو. شکر دی، شکر دی. یوازې په دغه سیمه کې بیا که د نه ساده سیار ده بیا بل ځای هم ځي؟ بل ځای هم ځو، هر ځای ته ځو. ان تر کابل نه نیولې په پروانه پورې ځو، کاپیسا پورې هر ځای لټوو. چې ډېره ګرمي هلته ځي که نه؟ هر ځای ته چې ډېره ګرمي موږ هلته ځو. بیا او چې ننګرهار کې کونړ کې هر ځای ته ځو، دلته اوس یخنی شي بیا ځو ننګرهار ته ځو یا کونړ ته ځو بل ولای ته ځو. بیا په دغه دغه رکشا کې مو هلته وړي؟ او هملته ځو. هلته آیس کریم خانه؟ او هملته پالو. بیا سامان نه سر تیار زرنج کې پال دی، بس بیا هلته وړو. بس سلامات اوسې، نور دې کار ته مزاحمت نه کوم. تاسو ته هم څوک خیر اوسې؟ مننه، خیر اوسې. نو دا وړه به خبرې نه پوهېږم چې دا به وکړي که ونه کړي. تراسه دې ځان ته اوس آیس کریم چپه نه کړمه. تراسه چې تاوان به سي راباندې. ښه یې جوړه یې. نوم دې وایه. نوم دې څه شي دی؟ ملالۍ. عمیره د آیس کریم چیرته اخیستلی دي؟ تراسه د آیس کریم چا درته واخیستل؟ ښه، دا بنګړي چا درته اخیستلې؟ دا بنګړي چا اخیستې؟
مور دی خسته کپلار مور ش مور در باندې ګرانه ده کپلار دی در باندې ګرانه ده مور دی ش ش کپلار یې ولاړه مور میرا باندې ګرانه ده ش ش ش تولار څخه خپل اسکریم دی اخره خپل اسکریم دی اخره زبولاړه سما نوري مصايبي او مرکه تاسو ولې د لاسلته ماشومان راتله بوتلونه او شانې پلاسو کې وا پر دې ورور باندې خرڅول هغه بیا په بدل کې ورته آیس کریم ورکول دا نو د کابل ولایت د فرزي ولسوالۍ کې متاسو ته نن د دې ځای د هغه شنې منطقې او د دې ځای هغه کلتور فرهنګ هغه کلیوال ژوند مو تاسو ته په تاسو وکتئ هیله ده چې ستاسو هم د خوښې وړ ګرځېدلی وي تر بیا چې دغسې شایسته رپورټ تاسو ته چمتو کوو په پاک سپېڅلي رب تعالی مو سپارم هر چېرې ته چې یاست خوشحاله ارامه اوسئ او په ملي جریده سره سبسکرایب لایک او شیر کړئ.